بسم الله الرحمن الرحیم. د پنځم کلاس ګلونو ماشومان السلام علیکم. راځئ چې تاسو ته د چپټر نمبر 5 سبق دروښایو، تاسو په پوی هم کو. چپټر 5 دی موږ سره فزیکل اینڈ کیمیکل چینجز ان میټر. په دې کې یو څو خبرې انتهایی ضرور دي چې په دې باندې تاسو پوه شئ. ټیک ده؟ چې په دې باندې تاسو پوه نه شئ نو بیا د سبق باندې به مکمل تاسو نه پوهیږئ. یو دی فزیکل، ښکاري درته که نه؟ یو دی موږ سره کیمیکل. چینجز او میټر څلور خبرې دي. فزیکل ویلی شي جسمانی، څه ته ویلی شي؟ جسمانی. کیمیکل ویلی شي کیمیایی، او چینجز وی تبدیلی، ٹھیک ده؟ او میټر وی ماده. دا د ساینس ماده ده ښه، د انګلیش نه ده یا د اردو ماده نه ده چې ماده ښځې ته وایي. ماده ښځې ته وایي، خو دا ساینس کې میټر ویلی شي مادې ته. او هر هغه څیز په دنیا کې چې هغه ځای نیسي او د هغې وزن وي هغې ته به میټر ویلی شي. اردو کې ورته ماده وایي. دا نه چې د چرګ نر دی او د هغې ماده چې کوم د چرګه ده، یا غویی دی او غوا ده. نه نه نه، هغه ماده نه یادېږي ښه بچیه. یا د کوترې ماده، نه نه نه. ماده چې کوم ده په ساینس کې ما تاسو ته وویل چې هر هغه څیز چې هغه ځای نیسي او وزن یې هغه ماده ده. په دنیا کې هر یو څیز ماده ده ښه. دا پوینټر دی، دا یو ماده ده. دې ته میټر وایي د ساینس په زبان کې، ځکه دا ځای هم نیسي، د دې وزن هم شته. دا کاغذ دی څومره حلقه دی وګورئ، ښکاري څومره حلقه دی. دا هم ماده دی، دا ځای نیسي او وزن یې شته. ټیک شو؟ دغه شان موږ سره دا ماچس دی فور اگزامپل، دا ځای هم نیسي او وزن یې هم شته. خیال هم دی په دنیا کې هر څیز، دا کتاب، هر څه وګوره. په ماده باندې پوه شوئ؟ anything which occupies space and has mass is called matter. ګوره، یو دی فزیکل چینج او یو دی کیمیکل چینج، جسمانی اور کیمیایی تبدیلی. یاد ساته په دنیا کې الله پاک د نظام چلولو دپاره تبدیلیانې راولي. یو ته جسمانی تبدیلی وي چې شکل او دغه کې تبدیلی راشي، واپس خپل حالت ته راځي. یو کیمیایی تبدیلی ده چې هغې څیز کې تبدیلی راشي، واپس خپل حالت ته نه راځي. لکه د فزیکل تبدیلی ده. ګوره پوینټر دی که نه، دې نه ما دا ځای لرې کړو. ګوره اوس دا مات شو. ګوره بله تجربه دلته راله منځ کې. دا مات شو، دا اوس دې حالت ته واپس نه راځي. ګوره که زه لګوم هم نه راځي. خیال هم دی؟ دا کومه تبدیلی شوه؟ دا کیمیایی تبدیلی شوه. کیمیکل د دې بانډینګ مات شو. اوس که دا دې نه زه لرې کړم، ګوره ښه، زه دا چلو دا مې ته لرې کړو. اوس دا بدل شو، دا بدل شو، ښکاري که نه؟ دا تبدیلی شوه که نه شوه؟ بدل شو، واپس دا دې کې ورځي، واپس صحیح شو. نو دې تبدیلی ته ویلی شي فزیکل چینج، او دا چې مات شو دې ته ویلی شي کیمیکل چینج. دې نه علاوه نور هم ډېر مثالونه دي. ګورئ تاسو وایئ چې سرجي څه کوي دې وخت کې. زه تاسو ته دلته یو کاغذ باندې هور لګوم. دې تیلي ته هم ګورئ ښه بچیه. خیال هم دی؟ دا تیلی وګوره بچیه، دا واپس تیلی شکل ته نشي راتلی. نو دا کومه تبدیلی شوه؟ دې ته کوم یو چینج وایي؟ دې ته وایي کیمیکل چینج. دا کاغذ وګوره، کاغذ هیره شو ده. وګورئ هیره شو ده، هیره ترې جوړه شوه. دې نه واپس دا کاغذ نشي جوړېدی. یو خو هغه ده چې الله وغواړي هر څه کولی شي، باقي د دنیا په ماحول کې د دې نه واپس دا کاغذ نشي جوړېدی. دې تبدیلي ته څه وایي؟ دې چینج ته وایي کیمیکل چینج. د ده کیمیایي شکل بدل شو. یا دا وګوره، دا ماچس کیمیایي شکل یې بدل شو. ټیک شو؟ او فزیکل چینج څه ته وایي؟ ما تاسو ته وختي ویلو چې فزیکل چینج هغې ته ویلی شي چې هغه تبدیلی کې یو څیز واپس خپل شکل ته راتلی شي، هغې ته وایي فزیکل چینج. کیمیکل چینج هغې ته ویلی شي چې یو څیز وي په دنیا کې، یو میټر وي، یو ماده وي، د هغې نه بل څه جوړ شي او بیا واپس خپل حالت ته نشي راتلی، هغې ته به وایي کیمیکل چینج. ورسېدې دې باندې
ښه راځئ ګوره دې کې څو خبرې دي لکه هور چې ولګي ایره واپس نشي راتلی ها یا مثال یو میخ کوږ شو کوږ واپس دا کوږ میخ نیغېدی شي او د دې فزیکل او کیمیکل چینج فایدې دا دي بچیه یو واوره ده که واورې نه اوبه نه جوړېدې نو موږ به څڅکلی د اوبو نه واوره نه جوړېدې نو ګرمۍ کې موږ یخې اوبه نه شو څکلی که ګیس حالت ته د اوبه نه ختلې وروسته بیا دې کې وایو وخت سره نو یاد ساته که د اوبو نه بخارات نه جوړېده انور چې په اوبو باندې او په نهرونو او په سمندرو باندې د انور لګي نو د انور نه بخارات خیجي اوبه په ګیس شکل کې بره خیجي او بره بیا واپس یخیږي او بیا ته باران کیږي نو د دې ډېرې فایدې دي بچیه ښه راځئ ګوره اوس دې ته how can the changes किस तरह तब्दीलियाँ how can किस तरह changes तब्दीलियाँ occurred वाक़या होती है in matter मादे में be identified मादे में किस तरह तब्दीलियाँ वाक़या होती है उन तब्दीलियों को हम किस तरह देख सकते हैं मालूम कर सकते हैं आइडेंटिफाइड मालूम यानी په یو ماده کې تبدیلی څنګه راځي به موږ څنګه معلومو ټیک شو څنګه به معلومو بچی په یو ماده کې چې تبدیلی راشي نو موږ به وګورو که واپس د خپل حالت ته راتلی شي خو فزیکل چینج دی که نشي راتلی نو کیمیکل چینج دی دغه نه به معلومو What is the difference between sweet and sweetest juice मीठा और सबसे मीठा जूस के दरमियान क्या फ़र्क है خوږ او د خوږترین دوه جوسو کې څه فرق دی لکه یو جوس دی پای کې ما یو چمچ چینی واچوله شربت جوړوم که نه خیال هم دی او بل ګیلاس دی په هغې کې ما یو چمچ واچوله پکې حل شوه بله چمچ مې واچوله هم شول چې بله 15 شپږ اته 10 چمچې مې حل کړي بیا پکې نوره نه حل کېږي نو دا سویټیسټ شو سبسې میټه او دا سویټ شو دا خوږ دی دواړو کې فرق دا دی چې دی سیچوریټډ دی سیر شده دې ته وایي سیر شده یا سیر شده ورته وایي سیر شده موړ شي دکې نور نه حل کېږي او دې کې که نور چمچ چینی اچې دا به حل کېږي نو دواړو کې فرق دا دی چې دا سیچوریټډ دی دا انسیچوریټډ دی سیر شده او غیر سیر شده دا موړ شو په چینی باندې دا نه دی موړ دې کې نور چینی نه حل کېږي دی حل کېږي دا پکې فرق دی ښه دا به وروستو وایو انشاءالله دې کې بیا سلوشن او دا څیزونه هم وایو وروستو دې چپټر کې دویم دے وٹ کین وی ڈو ہم کیا کرتے ہیں ٹو ڈیزالو تاکہ حل کر لے شوگر ان واٹر چینی پانی میں حل کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں منگا سکو بچیا چینی چې کله غواړو چې اوبو کې حل شي موږ د هغې دپاره سکو نو چینی چې کله موږ حل کوو یا ورته اوبه ګرمو کله چې میلمه راشي او موږ ورله شربت کوو نو لږې تړ مو اوبو کې چې موږ چینی یا ګوړه واچو هغې کې زر حل کېږي په نسبت د یخو اوبو ولی ټمپریچر په وجه باندې څه چل کېږي د ټمپریچر په وجه باندې دا سلوشن زر جوړېږي دې باندې پوه شوي ټیک شو بچیه راځئ اوس دا موږ مخکې وایو تفصیل سره ټولې خبرې دې کې تاسو سره زه شریکوم فزیکل چینجز observed in everyday life جسمانی تبدیلی جو روزمرہ کی زندگی میں دیکھے جا سکتے ہیں observe دیکھنا مشاہدہ کرنا فزیکل چینج جسمانی تبدیلیاں ان ایوری ڈے لائف روزمرہ زندگی میں روزانہ زندگی کې منګه کم فزیکل چینج جسمانی تبدیلیاں وینو فزیکل چینج څه ته وایي هغه تبدیلی چې په هغې کې یو ماده واپس خپل حالت ته راتلی شي هغې ته ویلی شي فزیکل چینج ورسېدی لکه ما تاسو ته ویل چې د دې دا مارک پوینټر د دې نه ما دا سر لرې کو دا تبدیلی راغله پکې واپس پکې سر کېده دا واپس خپل حالت ته راغی اوبه دي هغې کې چینی حل کا هغه لوښی والا اور باندې کېده اور باندې هغې نه به اوبه والوځي چینی به لاندې پاتې شي دا فزیکل چینج دی ټیک شو مالګه پکې حل کا واپس پتې اوبه والوځي مالګه پاتې شي دا فزیکل چینج دی یو اوسپنه د هغه ته په سټک باندې دغې کا چیته چیتې کا واپس چې کوم دی هغه واپس روغېږي لکه یو ګاډی اکسیډنټ وکړي واپس روغ شي دا فزیکل چینج دی ډېر مثالونه په دنیا کې داسې شته دی چې تاسو ته مخې ته راځي لږ سوچ پې کوئ ټیک شو امید لرم تاسو به په دې باندې پوه شوي یې چونکې ویډیوز بیا انتهایی لینتې شي بیا تاسو ته مسئلې او مونږ ته هم پرزنټ کېدو کې مسئلې نو د دې نه بعد به تاسو ذهن سازي ما وکړه او د دې نه بعد به دا سبق انشاءالله بله ویډیو کې تاسو ته وړاندې کوو تر دې دمه موږ له هم اجازت راکوئ ښاد آباد و بریالي اوسئ الله حافظ